د طالبانو له خوا تیر حکومت عسکرو ته خبر دا چې تازه د ملي ځواکونو په اړه طالبانو څه وویل ویډیو ضرور تر اخیره وګورئ ترڅو خبر شئ. طالبان وایي د افغانستان د ښې راتلونکي لپاره اسلامي پوځ جوړوي او ډیر به خپلواک وي. اوس د افغانستان لپاره د پوځ اړتیا ده، خو په پوځ کې باید مسلکي پوځي کدرونه شتون ولري ترڅو یو مجهز پوځ جوړ شي. طالبانو استازه د تیر حکومت د اردو عسکرو ته ښه پیغام ورکړ، خو دا چې دوی به پرې عمل وکړي او کنه دا معلومه نه ده. د طالبانو لوی درستیز فصیح الدین خبر ورکړی دی چې لوی اردو جوړوي او د تیر حکومت د اردو مسلکي کسانو ته هم پکې ځای ورکوي. آیا دا خبره به عملي شي؟ طالبانو خو دا خبره وکړه چې دوی به د مخکینی دولت سرتیرو ته په خپلو لیکو کې ځای ورکوي، خو تر اوسه پورې طالبانو خپلې داسې ژمنې نه دي عملي کړي. نږدې څلور میاشتې کېږي چې طالبانو کابل نیولی او له هغه راوروسته حکومت پیل کړی. هیڅ یوه هیواد په رسمیت نه دی پیژندلی او نه هم ورسره کوم هیواد نږدې والی ښودلی. موده وړاندې د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت وزیر امیر خان متقی پاکستان کې ویلي و چې دوی به د تیر حکومت نظامی کسانو ته ځای ورنه کړي. طالبانو ویلي دي چې یو شمېر کسانو ته یې دوه میاشتنی نظامي زده کړې ورکړي دي او فارغه کړي دي. له تاسو مننه چې ویډیو مو ولیدله. تاسو د ملي ځواکونو په اړه که کوم څه ویل غواړئ نو ضرور یې په کومنټ کې ولیکئ. د لا ډېرو ویډیوګانو لپاره سوله افغان یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت، د خدای پامان.